من جنگونو دور نیو خراب کړی چې څومره موږ خپل نفرتونو دشمنو واریو یاد ساتئ چې مینا محبت امن شریعت ته کلتور دی او زمنګ درانه روایت دی دا خپل کې چې دنیا آخرت هم خوشي دشمنی دسه ور دی چې دین د خدای نوم مسلمانو ساتي نوم شپه پارامي نوم رس پارامي جانی نقصان دے مالی نقصان دے جی منگا خبر ولی وخناست پاست ما شکم ظالم شیطان پا دے خبر کی راغ لو او منگے پیغام واڑ روغ خبر چا نہ درا وڑی ٹول دے شیطان ای خزرر او دا خبر بخل گورا وڑی ورا چا زمون جوڑا و نہ وختل مخت تور شا لکه چې څنګه مخت تور شو په خپل خوخه او رضامندۍ باندې د خپل سورلس کلنه 2008 په خوانی د قتل مقاتلی دشمنی د جرګی مشرانو د جانبین زخمیان د برابرۍ په بنیاد باندې ایواز موایزه وګرځول دویم د فریق اول د طرف نه حاجی محمد ګل په موقع وفات شوی وو بل خوا د فریق دوم د طرف نه حاجی سید اکبر وفات شوی وو او د مومن قام په نرخ باندې پړ او ملامت ای او 50 لک روپے پر د جرګی چورم وی تاسو خبره ختم شوایو خلو په خارونو کې جرګی با جوړو جرګی با جوړو خلو په خارونو کې جرګی با جوړو جرګی با جوړو د ګرانی پښتونخوا جرگے جرگے پٹول ملک ہے او بیا کا خبر کو مد مومن خام نتا سو خود رڈز دا فن سکلی ہم دے او ددی دا بدرنگی تا سو قتل ہم دا زیو خبر کو ما د جرگی او مرکی ددی مشرانو دا تندے د خپلو د قابل لے دا کار پکار دی په پارلیمان کې اوسړی مو کې زمنګ دا ایم ان ایز ایم پی ایس چې کله دا الیکشن لپاره دا کمپین کوي نو دې په ټول سیزونه کې چې پل جوړوم سړک جوړوم دنیا والوم خدا خبره او پکې ني چې تاسو دا جرګې وکوم پکار دا چې زمنګ دا پارلیمان یو سړی هم دا پر خپل الیکشن کمپین کې کې چې تاسو فرو غراولم مونږ جنگونو دور نه یو خراب کړی چې څومره موږ خپل نفرتونو دشمنو والیو زه تاسو ته دا گزارش کوم چې دا د امن دا کومه لړۍ ده دې له دوام ورکې چې ستاسو مستقبل محفوظ او ښکلی پاتې شي په آخره کې ته یو خبره کوم چې دا وخت کې دواړه فریقین دی خو دی خو ولاړ دي یقینا چې دینه مخکې به هم دوی یو بل ته مخامخ کېدل خو د سنګین سره خو دا د مشرانو برکت دی چې نن یو بل ته مخامخ ودرل خو یو بل ته په سترو کې اور نشته او دې په لاس کې وسله ده نن مې یقینا چې دوی یو بل ته راکم ورته غاړه وتل نو ټول نفرتونه تو ګرځېدل یاد ساتئ چې پتا سو په مونږ یو سړی داسې دی چاہ دا نفرت کاروبار کئی دا نفرت پا کاروبار کے پیسہ دا او دا امن پا کاروبار کے پیسہ نشتا زکا سے خرک دا سی دی شستا سو او زمان پا میس کی نفرت پیدا کئی او دا پیسی گھٹی یاد ساتے چی مینا محبت امن شریعت تے کلتور دے او زمان درانا روایات تی دا خپل کے چی دنیا آخرت ام خوشی ستا سو دارو اڈے ڈیرو مارک نو دا بیا تر نسلونو پورې دا اختلافات نفرتونه روانی
زبه دا درخواست کوم چې کم از کم زما رور سنگه د پښتو د روایت او اقدار او خبرو کې زم تاسو په خپل بال بچ باندې A Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayim, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Qadar mono da dwar farikein di kata su dwar to gore dwar sumra muazzaz di. Chor sumra khkoli drana pukhtani di. او کزر دیدوان تپوس کوم دا دواړه با د جنگ نه سم تنګي سمته تنګي خو زه یو خبره کوم بیا دیل ورزم دا سې سوکي په هر ځای کې چې هغه تیلې لګي دا سړی نه دی دا د خپل ځانه بار کول دي دا ټول را یوځی شو اول خو مرکی تر کومه جی تاسو له سید دوه نشان ژوند دي سار وسره سلام کوم مازیګر بیا سر تناس وی الله دی بخي جون دومره دي نو تاسو بچان محفوظ شو تاسو محفوظ شو جی ستاسو وړ بلګ آرام کوي سجدې محفوظ شوې سیدا سنگین ته بنځې بچي بغټوي کچرو ته بنځې جی نور قصو ته بنځې مبارکي در کوم پجم باندې او کاکا جی بسم الله تعالی کوم د دې خبره سچې مبارک تشه الله دې عزت وکړي میرا بھائی سویل غواړي بس زدا وې مچ خښ نه دې دشمنی پختون اس په زلالت کې اختی هر وخت دشمنی د څه ور دې چې دې نه خدای نو مسلمانو ساتي دا بسونه جوړولې په دې سور له سکالو بس دا سخت تیر شو سخت تنو تصویر غواړي نه دي زه دې ټوله ته دا سوال کوم چې د دې ور نه ځانو ساتي بس سویل غواړي بچا اوس دې دشمنی خشه نه دي اوس دا کوم ټول مسلمانانو ته خاص کل پښتنو ته چې دې شي نه چا دشمنی نه خدای ته غوري ختمې کوي نو هم شپه پاره امي نو هم ورځ پاره امي ځاني نقصان دي مالی نقصان دي جی بس الله د رضا د پاره بس یو بلوبه خو بل کار خلاص کړي بس اجي سه مبارک شه سویل صدقه خبره دوم ټول یو ده چې د دشمنی کې پیدا نشته بغیر تاوان نه او دا تاوان نه ختم شو او شکر راتلونکي ژوند باندې موږ خوشاله ساتیرو مبارک ته شډیر ډیر جامع د امن دی او نن خدای امن در نصیب هم کو سویل غواړي دا وخت ټوله دنیا وي نو بس موږ دا یو چې اوسه موږ نه غوښته او د الله تعالی طرف راړو د خلکو ته پاره موږ خبر ور وی وخناست پاستو ما چې کوم ظالم شیطان په دې خبره کې راغلو او موږ په غم واړو سر له سوکال دښمنه کم بیلاد باندې تاسو سر کړی او چې خو سو په خو ملک یو دزو کې غسل نه دوستو پاتې کیږي ولا موږ خلاص ور له سکاله به دې مو کړل غم مو کړل نو ځان مو ټول تبا کړی دی پیدم پکې نه دا کړی په کورم جنډي نه دی لګیدلی په دې په خیمانو ټول ورورا په خبر سره دې سوچو کې فکر دی چې موږ نه دنده عبرت خلق واخلي د دې د ندی برتوالي زمنګ ندی واخلي روغه خبره چا نه دراوړي ټوله د شیطانۍ خزرر او دا خبره به خلک وراوړلې وروره چا زمنګ جوړول نه غوښتل نه مونږ خوخو نه دې دې خوخو او دې کې چې دا موږ دا کم مرشه به درشه به دې مانیم لا خلک ورونه هغه شوی نو چې د موږ ته خفګان زنه مو رسیدا او تر رسیدا چې نور مو وختي نو مو پسته دیولې د وزانت درانی تقریبا نو سور لس کال پس مې دی دوی هغه کو د دې د خدای په پلان مو وخت دی ورور زما د غیر ولی و خطالو بس رب العالمین یو کار راوستو د خلکو د شیطانت د غم راغله غلط په امین نه راغله نن شیطان به له لګور دا من شیطان بالکل یو مال په جی صاحب تاسو دواړه بوس ور ترغاړو زه دا په ټوله دنیا ترسي دا تور ترغاړو زه چې دا شیطان لمه چې و تختي اور زب زب د اخره کې د جرګې ډیر شکریا ادا کوم د سپینګیرو الان کې سخت خبرې واورې دي خلک بوچ نه دي اورې دي لغوای اورې دي دا غي با وجود هم زه دا غي شکریا ادا کوم اجی سے دا پٹول دنیا کے ساتھ دا امن دا چگا لاڑا خان دا امن سویل غواڑے نه جی پک سلام ویل خبر بشارانو خبر دې دا درانه خواږزان تر اور ان پړ دې هوا لګي ها وو بل سویل غواړي بس انشاء الله بس تک مشران چې سوي ویل و دغه شو
ورودی خشیر بس از مون کور کی جدی نی کنا دار کور کی دینی نو دا دشمنی نه بنه جوړیږي خر ور ولې نه بیا مومن خام خو پدی دین سم مند چې دې دست سنگ جوړ پدی می پزا شیطانان راشو دو پر کې د غش یو بزا مونږ ډیر خوشاله شو دا زمون رونه مشران په کې دا پیسالو کو از مون رونه بیگان خو وخه بس تیر تینم تپوس کوم بس جی مون خشیر الله پاک دې ټول پامن ټول کام ټول مسلمانان پامن او ساتي امین وایز بیا بس جی امن خشے دے او د سوم نه بده نه چې دی الله د ټول د غس ختمه کی ټول دی الله ختمه کی سوم امین دا بچ ها و خاص کر په دې جرګه کې چې مشران خو ډیر زیات وکنه خو زما یو کشر پکې او چې دا غن امن نه دی مطمئن خیل وخه او هغه غریب ډیر خبرې اورې دی او عزت دړه نه مافي واړه ندیم بھائی ندیم دا ندیم کوم دې غورا شاه تا خو له کې ډیر خبرې اورې دی دا منی تګور دمو ټول هیرو ښه مهرباني جی کم سړی چې دلته کې دا امن بیرغ وسري بس زموږ هیرو دی مهرباني دغه وزر په قبل نه بالکل جی د امن د پاره او د وروړی د پاره مونږ محکم برداشت کړی دی بیا بم کو بیا بم کو پکم ز کډیر زیات خفش شو چیرې دا غزین چې کم دینو بینوار وته دا سی موقع بالکل جی دا سی موقع بار بار راغلی دا او ډیر زیات ډیس هارد شو ډیر خپه شو او بس الله ته پسجده شو یا الله مونږ د خلکو کور جوړو خدایا ته زموږ مددگار شي مونږ د الله نه مدد وغوخرو وغوختو او دې ملګرو بس دا چې مونږ ولی ټیټ ک دی دوانه کورنۍ دی یو خبر کوم دی دوانه کورنۍ امن غوختو روغ غوخته زګه دې مونږ لسین وړه واګرا کو او ول تاسو رل روغ کې ز دې دوانه وری کینو د ریمومن کوم د عثمان خیل کوم ډوړ شکریا ادا کوم چې ما غوندې بشیر دی واکرا کو موږ دا روغ وګ جی اجي دی په تندې خپل کچې بس اخی څخه ته ورګه لکه مبارکي اوسا شیطان مخ ته تور شه لکه چې څنګه مخ تور شو دوارا یو ځای شو نن الله هم خوشاله او دا پیغمبر هم خوشاله نن شریعت د دستور او روایت دا موږ پالنه وکړه مومن قام امن خو خیدا په دین مهین خلق دی دا زب داوی سره او مهنت کا خلق دی پدی کی دډز د کارتو زینشتا بس د چا نفرت زه کړو اگر نفرت کوون کوم نیم خدای برباد کی چې پدی سیما دو پخپلو کې جنگای یو ظلم بیا ډیر مبارک شه